ډونلډ ټرمپ ژمنه کړې وه چې اتلانتیک سیټي به بیا بریالی کوي. په 1980 کلونو کې د دغلته د جواری یو شمیر مرکزونه پرانیستل چې د لاس ویګس سیال پیدا کړي. د ټرمپ تاج محل د ده په ګمان د نړۍ په عجایبو کې اتم و، خو اوس دا ځای عجیب نه، غریب دی. موږ د ټرمپ د تاج محل په مرکز کې یو. ځایي لارښود لیوی فاکس هغه کیسه کوي چې څرنګه دلته د ټرمپ شرکتونه څلور ځلی دیوالي شول. د هغه څه ترلاسه نه کړل چې ژمنه یې کوله. اوس سړی فکر کوي چې امریکا ته به هم هغه څه وکړي چې ویل یې کنه. دلته دومره خرابې شوې چې اوس د نیوجرسي ایالت د دې ځای واګې ترلاسه کړي چې بیا یې له دیوالۍ وژغوري. د ودانیو قراردادی دنی مکمار مولید د هوایی په اتلانتیک سیټی کې د ټرمپ کلونو ثابت کړ چې هر ځلیدونکی شی سره زر نه دی. ټرمپ یو وخت دا خار چلاوه، مالی چې خپل محصول نه ورکوه، ټولو ته یې تاوان ورواړولو. د ډالرونو په مقابل کې یوازې یو څو پوله ورکړل او محکمې ته یې کش کړل. پوهیږم چې دا د سوداګرۍ برخه ده، خو تاوان یې عادي کس ته رسیږي. دوه کاله وړاندې بی بی سی له ډونلډ ټرمپ سره د اتلانتیک سیټی په تړاو مرکه وکړه. هغه وخت د پړه پر ځایي سیاستوالو او په دې واچول چې دی له دغه شاره ووت. کلونه پخوا مې وپتیله چې ووزم او هغه پر ځای پرېکړه وه، خو عجیبه دا ده چې دغه پرېکړه د دې ښار د اقتصادي خرابېدا سره هم متصادفه شوه. خو زه لا هم د اتلانتا ښار لپاره مینه لرم، ځکه چې هلته ما تر ډېره وخته ښه کار وکړ. خو آیا په اتلانتیک سیټی هم دی ګران دی؟ د انتخاباتو په ورځ دې پوښتنې ته ځواب وویل شو. دې ښار کې خلکو هیلری کلینټن ته رای ورکړه.